بسم الله الرحمن الرحیم زمانو شرزمان مومنده او د پال پاکستان بی کیبر ایکسپورټر هری ټریډر سیشن جنیسک ټیم اوس چې کوم د شاته کوم حالات روان دي او د مارکیټ کمپوزیشن دیګه نه نو اوس زموږ په مارکیټ کې د شلک قسمه پزېبانی دولرس قسمه شات پیدا کوي اغه دولرس قسمه شات او کې اوس موجوده چې کوم دینو پلوصا دا بیره دا مالټا دا شوه دا بکل دی لچې دا شرشم دي او د بجوړ یا د سواد سپیر کېده او د سيزو وزیرستان سپیر کېده نو دغه دولت قسم شات زموږ په مارکیټ کې اوس موجود دي په دې قسمونو کې بیا چکم خو قیمتونه لري او هغه د پاکستان ایکسپورټ کېږي نو هغه د بیري شات دي چې هغه د خلیج ملکونو تر زیاتره ایکسپورټ کېږي او پهږي کې چکم غټ ملک دي او کم ته ډیر ایکسپورټ کېږي نو هغه سعودي عرب دي سعودی عرب ته زمونګه د شاتو تقریبا اویا یم سلم سلنه چکم ده نو د زمونګه د بیره د شاتو اکسپورت کیږي په خیاده پلوسی شات دلتپاتی چونو د پلوسی شات چکم دین او هغه زمونګه افغانستان ته زیات تر زی خو د دې سو جوحات دي چې هغه اکسپورت زمونږ دای په وجبه ان کم شوي دي بل دا چې د شات رقم ولي شو د دومره قسم نو مخکي ولي دا کم شو نو په د هغې د پاره سو مشکلات دی په دې پمنس کې هغه مشکلات د چیو د ماحول چې کم هغه خیرنواله دي او د ماحول هغه کوم بدلون دي ماحول کې د هغه په وجه باندې زمونږ د شاتو سر نسلونه چیندینو هغه غائب شو په پاکستان کې به تقریبا سلور خسمه مچي پای خو په هغه سلور خسمونو کې دوه خسمه مچي چې کېبیدنو هغه سرور او رکیګي د علاقې نو د دي خوري نورکیګي او د خیبر پښتونخوا نه خصوصا هغه ورکی شولې ځکه چې زموږ په غریزو علاقو کې بغه سواتۍ مچي وسرانه چې به ورته ویله هغه مچي زمونږ د غریزو علاقونو سره کې شولې دویمه دلتوه ور سرغټی مچې عبارتلې پدیونو کې به کولاو غبینان جوړول هغه مچې در رواني د د علاقې نور کېږي بل پر پسی درېمی وی چې هغه وړی مچې وکچې مچې وخسړنې مچې بوته چاويلې نو هغه مچې در د علاقې نور کې اوس دلته موجوده مچې چې کمی دي نو هغه اپسملې فرادي چې کمی د ایتالین یا استرالین راغلي د دا وخت زمو مچې دلتوس پای خدا په پا یو قسم کې یو نسل کې یو دغه کېدي سپیشیز کې بلک فرق د هنر نسل او د لرغن یو دی نو د دې د ورکیدو چک هم اسباب دي نو هغه درې سلور دي پهارو کې یو دغه چې دلته خلک په وخت او فصلونو باندې سپریګانی کوي اغه سپریګانی چې کمی دینو د غې سرغه مچي زمونږ ختمې شولې دغه مچي خو دې نه بل ځای ته نشي کېدل زمونږ چې کومې فارمي مچې دي ایتالین مچې دي نو دا مونږ د یو ځای نه بل ځای ته چدو نه د دې نسل په الحال محفوظ دي بل په دې کې دریم سیس پاتې شو چې اغه د مداډ ماحول خچنواله ده د مسنګ ذکر کو دا غې د وژنندارونی دریم غټه وجه چې موږ سره د نو غدو ونو بوټو کټای روانه ده دونو دو بونو وډو چې کوم کټایرونه د نو هغه د پارا س قانون نشته په پا پاکستان کې چیرې دديد پر موږ س قانون وی چیرې کوم ونوال غواړي کومونه پرې غوډل غواړي نو دديد د وجه نه دغه شاتونه چې کم دي دغه واتک مشات چې دینو دا, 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 دی دا, دی دا زمنګ نه نایاب شول ختم شول نو دديد د پارا سو وجوهات او, او کمی راتون کې چې کم دغه د مستقبل لپاره د نو د مستقبل لپاره دی له موږ لا په کار د دې چې موږ ډيري زنګلي وکړو په دې باندې به زمابل ملګریم خیر د پدي زنګلاتو باندې خبرو کی ګلباچا بل داده چې د شاتو د لپاره مونږ ته دلته په پا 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 پاکستان کې خپل زمونږ ډېر غټ مارکیټونه موجود دي چې دا د ایشیا په لیول سره مونږ د ته غټ مارکیټونه ویژه چې په ټوله ایشیا کې ته اوګرځینو دمرا په یو ځباني ته د 150000 دکانونو په یو ځباني ته ستشت نه دي او د دینه سالانه شپږ سو کنټ이너 شاته دینو د اکسپورت کیږي خو د دې د اکسپورت د زیاتې دوه لپاره د دې ایکسپورټ د یادو لپاره نوي او تجاوز او نوي ټینګونې زموږ د مچو لپاره ګټور دي مونږ په پا پاکستان کې د مچونو صرف او صرف یو شاته خلک یو شاد د دې ځګي پیداوار دی یو شاد تموند مچونه کې بډې کې چکم نور قیمتي شزونه دي چې کم زریگل دی یعنی پولن چې ورتوي بل کم چې د دینه رایل جلی دا چاغه دغه مچې پیدي اغه دی توي بل د دې مچونه چې کم زهر پیدا کیږي چې خلک د دې موجودی چلو نه یریږي او اغه زهر نو اغه د ډال د لکونو ډالرو په شکل صرف اغه مارکیټ تب راوزی او اغه دلتزم سره مونږ نشو اسهول بل د دې نه مو ماسيليږي اغه مونږ نشو اسهول د دې نه یو بل نه لري شورتوي او خړ غوندي موم دي د فریم د پاسه ملګيږي چې هغه د انټي بیکټیريالي انټي وایرس دي نو هغه سيزون موږ دلته نشو سې لولې ولې نشو سې لولې یو خدا چی زمونږ به کې پر په دې چیز باندې پوي نه دي کې داسې زموږ څنګه سهلو بل دا چې دا غسر دا سامان موجود نه دی چې پکم سامان باندې غاسيزه سهلې دي چې هغه سامانونه موږ سره دلتندشته نو د دې د پاره زموږ د بيکي پرو د پاره د موجوده وخت د پاره نوې ټریننګونه پکار دي او د خیبر پښتونخوا د پاره حکومت موږ د خاص پدی وجه کو چې دا روزګار د دې زن شور شووي دي دا د یمن حب دي او دې حکومت لدا پکار دي چې دا مین حب خپل زیبان او ساتي او د دې د ترقې د پاره او د دې د راتونکو د پاره نور کار وکړي بسم الله الرحمن الرحیم زما نه ماشی ګل باشا ده او زده د ال پاکستان بی کی پر ایکسپورټر انټریډر هني اوسیوسییشن سنیر نایب صدرې ما او پښیمبراب کامرس خیبر پښتونخوا کې د هني سټینډینګ کمیټي وایس چیرمنې ما یقینا څنګه چې زمونږ جنرال سیکرټری شه زمان محمد صاحب په تفصیل سره تاسو ته تا د هني انډستری اغه مسائل چې کوم دی ما قوراند کې کول نو زه به دومره وایم چې دا یو ډیره غټه انډستری ده کوایو په دې ټیم کې پدې هني انډستری کې څه شپارس لک خلک لګېدي روزګار کوي ډایرک او انډایرک دا دومرا غټه انډاستری چې دا د دومرا غټ مسایل هم دي لکه منکو ګورو په یو ټیم کې پاکستان د شاته د حواله سره چې کومه ده یو امپورټ با ملک منغبه به هر نه ملک را شات بهر ملک نه ملک شات راوړل او خپل ملک ضرورتونه پوره کول خو زمنګ به کې پروجې کوم د دومره مهنت وکړلو چې پاکستاني پښاتو سره خپله کفيله کړلو او د پاکستان بیرونی هوادونو ته چې کومه شات روان دي خاص کر مډیلیستا سعودي عرب ته دوبه ته قطر ته کویته نو که چرته دي کاروبار ته حکومتي پاملرنه وشي نو دا کاروبار نور هم سيوا کېدل شي بلکې په دي انډاستري کې چې کمه دي 50 لک پورې خلک زې کېدل شي او د ملک پيداوار وسه پلکونو ټنونو ته رسیدل شي خو د دې چې کم هغه بنیادي مسایل دي زبا غلط بیان کمه یو اروپا دی ټیم کې زمنګ پملکی د دبا د مرغه د کم زنګلا چې زمنګ دی اغه ډیر په بيدردي سره لګي دي کټکیږي تیر ګورنمنٹ چې کوم دی اغه یو پیسې لو کړل چې موږ په پملکی اغه ونه کړو چې کم شاد پیدا کوي اغه به عدالت چې کم او پروجیکټ چليدل د ونو متعلقه گرین پاکستان سرسبز پاکستان اغه د بدل کولو او دی ویلی چې دین له نام کې غستا هني بیلین ټری پروجیکټ خو موږ وس چې څومره ګورو کړه خبر پکتونخوا په ستو ګورو یا په پنجاب کې ګورو نو د هني بیلینټری پروجیکټ نو شتا خو ونی نشته دی نو په کاردار چې حکومت دی طرف ته هم توجه ورو غړځي کمی ونی چې شات پیدا کوي پاغي بانی په پا صوبایي سیمله کې په قومي سیمله کې او په سېنټ کې داسې قانون سازي وشي چې د دغه ونو په کټ کې دوه بانی مکمل چې کم د پابندي ولګي او څوک چې دا کټ کې اغي د پاره د سزا یو قانون جوړ کی دغې نه علاوه ور سره چې کم د نورې د غرنګونی په ملک وکړل شي خاص کر بیره زمنګ د بیري شات د دنیا یو بهترین شادي او د غرنګ پلوڅه دا به مالټا دا شوه دا, شو دا به کړ دي دی. ډیر شاتونه دي به پدېدیم چې زمونږه پاکستان د ګلوبل وارمنګ د وجنه ډیر زیات چکه مده داخته لګی دا او متاثر شول هغه موسمیات تغیرات چې ستویل کیږي د موسم دورانيہ کم شو د ګل دورانيہ کم شو یو ګل بچ دریمه شي څلور مې شي پاتې کیدو دغه عمر 65 شو ورځو تر ور رسیدلو نو د دې طرف ته چکه مده هم مخکته نه پکار ده د دین الیا زمونږه مچو له انتهايي غریباناندي اغي تر اغه رنگي سيله نه ميلاويږي شات اغي پيداكي خوچکل شات پيداكي به اغي ته په ماركيت کې اغه رنگي ريټونه نه ميلاويږي نو چې اغي د ريټونه نه ميلاوي اغي لګي دي د دې کاروبار نه مایوسه شول د دمچو د پاره په مچو, پا مچو کې ډيري دي دی سي بيماريني پيدا شيوي دي د دې د پاره دوايان نشته دي د دې د پاره څنګه چې زمنګ شهر زمان مومن سي بوويلي جديد اوزار د دې د پاره نشته دي جديد تريننګونه ورته پکار دي مچو ولې ډير غریباناندي دي ماليته ورچکمه دي سپورت کول په کار دی د لیچ کمیدې د ګرانټونو بندوبس په کار دی په کاردار چې د لی ګورنمنټ د سي پیسې ور کولې چې د خپل کاروبار په غیبان مخ پوان دی بوزي یقینا ز په دا وسره داویمه کچرتہ د کاروبار ته مخکته نوښول نو د ملک په اکانمي کې د یو ملاله د تیر حیثیت لري زکه چې یو ترپته په ملک کې چې کمیدې بې روزګاری د دې سره ختميږي بل ترپته ملک کې چې کمیدې ډېر غټه زراعي مبادله پیسې رارواني دي د ډالر په شکل کې نو منګه د ګورنمنټ پاکستان د اموت علبکو چې زمنګ به کی پر ته دي خصوصي توجه وکړي شي او د غرنګ زمنګ به به کی پر دي چې کومه د مالیه مالی تور چې کومه د دای سمرسته وشي او موږ لدی نور منډیان تعالاش کړي شي زکه چې زمنګ شاد د دنیا بهترین شادي په کاردارا چې د خکه مارکیټونو ته موږ یورپا امریکای ته د غرنګ نوري دنیا نوري هوادون نو ته موږ دا ورسو نو په دې سره به کومه زمنګ به کی پر خوشاله شي چې زمنګ به کی پر خوشاله شوي نه زمنګ ملک کومه د پشاتو کې د ترقی نه شي wale.